बचेलाडचं जनरेटरला तेल लोडा यो हो धंदे बिचता बल गिराणी दुमरा त्याचे आसमान सरा खबरी कई जो बच्या पमंडारा शखा سلام علیکم و علیکم سلام خیر دی بلی استاد بلی استاد سنگ اخکارم دیر خو دیر پا برا روانی توریا دارا تو آیا خلق سشو خلق دیر چت روان دی بلی استاد له لوستا سره دی ډیر بر روان دی ای جانیا ما تو وګوره دسې وکې我就跟他那是我呀是吧我这是把孩子玩的我就跟他这是狗啊那下巴干嘛ګوره ما ته ګوره بیا داسې کوه داسې ښه راشه نن ځان سره جانیم به بوزي خلک خو ډېر اوچت روان دي ها بالیه قربان جانی سره بلد ناکام کې نوې نوې دي که نه چېرته په بله بله لاړ نه شي وی دی به نوري چوک کې وي قربان وای وته کنه نوری چې په کم چوک کې خاص ناشته کوي موږ د جانې د اسانتیا د پاره هغه چوک ته نوری نوم ورکړی دی او خلک خو نور هم بر روان شو ها راځه چې ځو سبق جانیا ما ته یو ځل بیا وګوره ها جانیا استاد تو گورا خلق خو دیر برا روان شو بالیا نه گزارا کوا دا خلق دیر بتنگا وا قربان دا خود بالی عدد تی ار چا تا بی خلق دیر پا برا روان دی ولی زما ضرور تا تا اخو دی خواه کاری سو نور خورا تا پتا دا بالیا ورزا لخیال پی کوا دیر خدا دا خودی پا امان حسی گوری جانی دیر دا کار شیده آو قربان ننی آڈم بے ورز ده گورم چه سی بروڑی ما تی تندی کی رناخ کاری اخیر دلوی کورنی چشمو چراغ دی یار چاندی
ډیره مده پستا غوا کې درا یاد کو اخل کو اډو د جانی تپو سونو کو قربان خلک په مزبانو سکي دا سه خلک خو مونږه خپېجن چې دا سمره د کار خلک وی لکه د بالی خبره چې خلک ډیر اوچت روان دي ختم نشو ہر سبق دے خیر کی ہاں بچے دا پلار سره دې خبرې وکړه الو مراد خان بچے مور دې ډیر په ګران ماري مالا د خبرو کول مو کرا کا وعلیکم السلام وعلیکم السلام څنګه بچے ها په لندن کې خو موسم یې ښه کړه کاڅه نرگسارا ستا ناسکا لور دا تے میرا موری ویم دا لور تا پسر خیجولے دا تا دا نازون زدون وقت ہے پا پردو کورو نسو تا نازون زدون بیا نشی کولے ردی کور؟ ولی پا خپل کور کی زیا نشتا سا خپل کور کی؟ خپل رو جان باز در تا یادو ما ناوی نن دا خبرو کا پا بیادا سو نوی ولی زما پرور کې د څه کمې نه ناوي ستارو ټول ورځ د سپو مړزانو چرګانو کاړه کې ناشتي